अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मोहतरम, मैं हूँ वैस्ता चौधरी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट के साथ मलाइशिया से। नाजरीन, आपको बताते चलें कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान 3 रोज़ा दौरे पे मलाइशिया 19 दिसंबर को पहुँचेंगे और ओवरसीज़ पाकिस्तानी इमरान खान के लिए 19 दिसंबर को बहुत बड़ा जलसा करने जा रहे हैं। नाजरीन, आपको यहाँ पे ये भी बताते चलें कि इस वक्त नेशनल असम्बली के मेंबर जो हैं गुलदाद खान, जो खैबर पख्तूनख्वा NA 40 से इलेक्शन लड़ते हैं, वो इस वक्त मलेशिया में मौजूद हैं और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ मिलकर वो डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के जलसे को कामयाब से कामयाब बनाने के लिए हर तरह की कोशिश जो है वो जारी रखे हुए हैं। नाज़रीन मोहतरम, आपको ये भी बताते चलें कि गुज़श्ता रोज़ प्राउड टू बी पाकिस्तानी के सैयद मुनीर हसन शाह और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा तोक़े मुनीर और MA रहमान जो है उनकी मुलाकात जो है वो गुलदाद खान, जो NA 40 खैबर पख्तूनख्वा से PTI के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ते हैं, उनके साथ मिल के उन्होंने जो है वो डोर टू डोर कैंपेन की। और यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि गुलदाद खान साहब जो इस वक्त मलाइशिया में मौजूद हैं, वो अपने जो बिलखुसूस पख्तून भाई हैं उनके पास डोर टू डोर जाके पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है उनके पास जाके वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के जलसे को जो है वो कामयाब बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। इस हवाले से आप देखिए गुलदाद खान साहब का मैसेज कि गुलदाद खान जो है वो अपनी पाकिस्तानी कम्युनिटी को क्या मैसेज दे रहे हैं, आइए सुनते हैं। पाक मलेशिया दोस्ती जिंदाबाद, हाजी गुलदाद खान जिंदाबाद, हाजी गुलदाद खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द टोल मखी खोजा मुनीर भाई स्तासु, मुनीर हसन शाह भाई, रेहान भाई دا څومره کار ملګري چې راغونډ شوي د دې شکریا ادا کوم چې دا په یو لوی مقصد باندې راغونډ شوي او هغه دا چې خان صاحب راځي ملیشیا ته او دلته به په 19 تاریخ باندې جلسه کوي. په دغه سلسله کې زه ټولو پښتنو ته چې څومره خلک دي یا زموږ د پاکستان چې څومره کمیونټي دي، که هغه د بلوچستان دي، که د پنجاب دي، که د سیند دي، که هغه د پښتونخوا دي او چې زموږ سره نور څومره ملکونو، که هغه تایلنډ نور ملکونه دي ګاونډي، هغوی ته زموږ دا درخواست دی چې تاسو په کثیر تعداد کې په دې کې خپل شرکت وکړئ او انشاءالله موږ راغلي دې دپاره یو. زه په 25 تاریخ باندې راغلی یم چې زه په 10 کسانو باندې وګرځم او د دې جلسې دپاره موږ خپل تیاری وکړو. د هغې دپاره زموږ کارنر میټینګونه هم روان دي او داسې ده چې د جمعې په ورځ هم موږ یو ځایږي کې ټوله څومره چې زموږ برادري ده هغه موږ راغونډو چې څومره پاکستانیان دي او هغوی ته به دا خبره کوو چې تاسو په ګروپونو په شکل کې په بسونو کې څوک بهیر راځي چې هر څومره دی چې هغه تاسو راشئ په دې کې شرکت وکړئ. د دې سره به دوه فایدې وشي. یو خو به دا وشي چې زموږ دلته څومره تعداد دی د خلکو هغې پته به ولګي چې موږ دلته په ډېر لوی تعداد کې یو. او دویمه خبره دا ده چې نن که تاسو په دنیا کې ګورئ زموږ د ملیشیا سره ډېر ښکلی تعلق دی او هغه که د مهاتیر محمد سره د خان صاحب خپل تعلق دی نو هغه ډېر د ورورولۍ دی، د دوستانې دی. په دې سلسله کې چې زموږ دلته چاته هر څومره تکلیف دی، که هغه د ویزې دی، که هغه دلته اندروني دي، په هغې باندې به خبره کېږي او موږ به هم ستاسو دا خبره مخکې وړو. دا زما اواز چې څوک واورئ، دلته تقریبا زموږ 4-5 زره خلک داسې دي چې هغوی ته دلته یو تکلیف شته دی اندروني، چې هغوی ته مطلب پرمټ نه میلاویږي، هغوی یو تکلیف دی. په دې باندې به خبره کېږي او سپیشلی به موږ ادا کوو چې دلته موږ ملیشیا سره یو اګریمنټ وکړي خان صاحب دا چې دې خلکو ته روزګار ورکړی شي، لکه څنګه چې موږ په پاکستان کې وعده کړې ده د هغې به دا یو حصه وي او په هغې کې به زموږ دا خلک کم سیټ اپ وشي او نور چې زموږ د پاکستان نه څومره خلک راځي هغوی ته به یو سهولت او دغه پابندي به ختمه شي. نو په دې بنیاد باندې دا ستاسو خپل عزت دی، دا ستاسو خپله جلسه ده، دا ستاسو خپل وزیر اعظم راځي. نو مهرباني وکړئ چې چاته هم زموږ د اواز رسي، تاسو په کثیر تعداد کې په دغه ورځ باندې راشئ. په دغه ورځ هېڅ پکړ دکړ به نه وي، هېڅ د ویزې تپوس نشته، د بل څه به نه وي، بس ودرول به نه وي. چاته څه قسم تکلیف وي زموږ به یو پوره نیټورک وي، هغې باندې به اطلاع کولی شي او هغوی ته به فوري هلته کسان وررسي. نو زه دا هم وایم چې ځینې ملګري دا سوچ ونه کړي چې یاره یا به ماته څوک څه ووایي یا زما ویزه نشته دی یا زما څه پرمټ نشته. کلم راشئ او په دغه ورځ به تاسو ته د ملیشیا حکومت هېڅ قسم تاسو ته به تکلیف نه رسوي او ستاسو به هېڅ قسم ګرفتاري نه کېږي. ډېره زیاته مننه.
ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے.